Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.5 continue there. نو په دې کې مونږه څه کوو ډیسکس کوو سنگولر میټرکس او نان سنگولر میټرکس او دا غي څه کوم ریلیټډ کوېسچن دي ټیک شو لکه تاسو به دا او پیژنئ چې سنگولر میټرکس څه ته وایي او نان سنگولر میټرکس سنگولر میټرکس د پاره هم تاسو ته ما په لاست ویډیو کې ویلو چې تاسو په ډیټرمیننت ځان خپوي کوي لکه و سنگولر میټرکس کوم میټرکس ته وایي If A determinant is equals to 0, then A is a singular matrix. لکه کله چې موږ د matrix determinant معلوم کو او هغه زموږ سره 0 راشي نو موږ وایو چې دا زموږ سره څه دی singular matrix دی. په دې خبره پوه شئ دویم non singular matrix هغه matrix د کوم determinant چې زموږ سره د 0 نه برابر لکه 0 را نشي موږ باغې ته څه وایي ګلته لیکلي چې if A determinant is not equal to 0 چې د 0 برابر نه لکه بیا نور ارڅ ویلیو شي کېده لکه په ماینس کې او په پلس کې لکه پلس 1 ماینس 1 پلس 2 ماینس 2 هیڅ میټر نه کوي هغه به موږ چې نان سنگولر میټرکس وایي ها مې دا ډیټرمیننت موږ معلوم کړی په د لاست ویډیو کې کنه په کوېسچن نمبر 1 کې نو په دې کوېسچن نمبر 2 کې به موږ څه کوو ډیټرمیننت معلومو with the help of determinant دا غي نه بعد موږ څه ډیسایډ کوو چې دا پلانې میټرکس دا زموږ سره سنگولر دی او که نان سنگولر دی راځي چې دا فرست پارت ته ګورئ کوېسچن نمبر 2 کې څه وایي find which of the following matrices are singular and which are non singular وایي تاسو دا وګورئ دا څلور کوېسچن دي دا تاسو ټول چک کړئ چې په دې کې کوم یو زموږ سره سنگولر دی او کوم یو نان سنگولر دی نو سنگولر او د نان سنگولر لپاره ته ما شرایط ویل سنگولر به هغه ته موږ وایو چې کله زموږ سره ډیټرمیننت معلوم کو هغه 0 راشي او نان سنگولر به هغه ته وایو چې کله ډیټرمیننت معلوم کو او 0 نه بل څه ویلی وي ټیک شو دې ته ګورئ اوس اول به تاسو کې A میټرکس به ولیکئ کوم چې معلوم دي 5 3 2 1 ټیک شو بیا دې ډیټرمیننت معلوم کړئ ډیټرمیننت ولا معلومو دلته بدام په پیرل لاینز کې بند کو 3 2 1 ټیک شو او بس وکړئ دا 1 به دې 2 ته 5 ته ملټیپلای کړئ دا 2 به دی 3 ته ملټیپلای کوي په منځ کې به کوم ساين لګوي ماینس ساين لګوي دسی بشي چې A determinant is equals to 5 into 1 in the 1 5 سره ملټیپلای شول ته ورته وګورئ بیا به ماینس ولګوي دا 2 به دی 3 سره 2 into 3 نو دلته ورته وګورئ چې A determinant is equals to 5 1s are 5 minus 2 3s are 6 نو A determinant is equals to minus 1 تاسو دې ته په غور سره وګورئ څه چلو شو A determinant چې دا د -1 برابر شو not equals to 0 د 0 نه دی لکه که چېرته A determinant زموږ سره د 0 برابر شوی بیا به سنگولر وي خو دلته نه څه راغلی -1 ترې راغلی thus A is a non singular matrix د دې د وجې نه زموږ سره دا A چې دی دا non singular matrix دی non singular matrix هغه ته وایي چې کله موږ determinant معلوم کو او هغه زموږ سره د 0 برابر را نشي نو هغه ته موږ څه وایو نان سنگولر میټرکس اوس دې میټرکس ته ګورئ دویم ته دې کې به چلو کې B به ایز اټ از راکوز کوي 3 -6 -2 4 ٹھیک شو B د ډیټرمیننت معلوم کوي B determinant is equals to دا په پیرل لاینز کې باندې کوي 3 -6 -2 4 دا 4 به د 6 3 ته ملټیپلای کوي ٹھیک شو دا -2 به د -6 ته ملټیپلای کوي او په منځ کې د فارمولې خپل معنی یوز کوي ښا دا به یاد ساتئ ګوره به دې کې -2 هم دی -6 هم دی خو د فارمولې خپل معنی سره بیا انپوټ کوي ٹھیک شو ښا دسی بشي چې B determinant is equals to مطلب دا د 3 سره به دا 4 ملټیپلای کوو نو 3 into 4 بیا د فارمولې به ماینس ولګوي بیا د 2 سره خپل ماینس ور سره د کنه هغه به ولیکي -2 بیا د 6 سره خپل ماینس دی هغه به ولیکي -6 بشي ٹھیک شو B determinant is equals to 3 4s are نڅ راځي 12 راځي بیا minus into minus plus دغه د minus د 2 سره minus د 6 سره minus دا minus او minus چې ضرب شي plus بشي خو بیا یو بهر minus دی نو minus into plus نو بیا واپس سره شي minus راشي او 2 6 are 12 راشي ٹھیک شو اوس ګورئ B determinant زموږ سره څه برابر شو د 0 برابر شو کنه چې د 0 برابر شو this means چې دا زموږ سره کوم میټرکس دی اوس په خپل وګورئ دا زموږ سره سنگولر میټرکس شو هغه میټرکس کوم چې موږ ډیټرمیننت معلوم کو
او د هغې ډیټرمیننټ زمونږ سره 0 راشي نو هغې ته موږ څه وایو سینګولر میټرکس. ښه په غور سره دې ته غوږ کېږئ ځکه چې که په دې پوه نه شوئ نو بیا په انورژن میتھډ باندې به نه پوهیږئ. ښه او سیم الانګ ویت کرام رول په هغې باندې بیا نه پوهیږئ. نو سینګولر او نان سینګولر وپېژنئ. سینګولر مزید نور نشم بیانولی ویډیو پې اوږده کېږي. صحیح شوه. ښه دې نه به څه وکړئ سی به راولئ ایز اټ از 3a minus 2b 2a او b دا به ولیکئ. بیا دې ډیټرمنټ معلومو نو سی په پیرالل لاینز کې باندې د سی چې کوم ویلیوز دي 3a minus 2b 2a او b دا به موږ څه وکړئ دا به موږ سره په پیرالل لاینز کې باندې اوس به دا b دا b برابر دي 3a سره ملټیپلای کړئ او دا 2a برابر د minus 2b سره ملټیپلای کړئ او د فارمولې خپل ماینس ساين بلګوئ. داسې به شي چې c determinant is equals to 3a او دا b به 3a سره ملټیپلای شي نو b بیا د دې نمبر شو ماینس خپل د فارمولې د ماینس بشي او د دې سره خپل ماینس نشته نو 2a او د دې سره څه د 2b سره ماینس ورسره نو 2b به ولیکئ. ٹھیک شو. بیا c determinant is equal to 3ab بشي 3 به مخکې راشي د ګوره 3 به مخکې راشي a مخکې راځي او بیا پسې b راغلی بیا ماینس انټو ماینس پلس 2 2s are 4. ٹھیک شو. ورلته دا دلته چې ولیکي ماینس انټو پلس ماینس ماینس راځي بیا بهر هم ماینس دی ماینس او انټو ماینس هم راشي پلس او 2 2s are 4 او a او b به دی یو بل سره ضرب شي. ٹھیک شو. بیا دې ته ګورئ c is equals to دلته دا دواړه ټرمز څه دي لا د دې کوفیشنټس چې دي ډیفرنٹ دي خو بقایا ټرم سیم دي a b د دې سره هم دی او a b د دې سره هم دی خو دې سره کوفیشنټ چې زموږ سره 3 دی په دې کې زموږ سره 4 دی نو 3 او 4 چې جمع کې 7 بشي او یو به سره والی a b راوالی. ټیک شو. که په دې طریقې کوو که د څه نه کوو چې دا a b ته کامل کې او 3 او 4 جمع کې نو 7 بشي خو بیا هم زموږ سره دلته تاسو وګورئ دا زموږ سره c determinant 0 برابر رانلې not equals to 0 نو دی وجه نه دا زموږ سره کم دی د c is a non-singular matrix او دا چې تاسو څه شو homework شو. ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به کوېسچن نمبر 2 سالو کوو. په دې ډېر پریکټس وکړئ ځکه چې په کرامر رول کې او په انورژن میتھډ کې به دا زموږ څخه خامخا یوز کیږي. ښه